د پولیسو د افسر د خوست په امنیه قومندانۍ کې د جنایي جرمونو پر ضد مدیریت کې دنده لري. دا له ښځو سره د کیدونکو جنایي جرمونو د کنټرول او مخنیوي مبارزه پر مخ وړي. ساتنمنه سوریا د فراه ولایت اوسیدونکې او له تیرو څو میاشتو راهیسې دلته دنده ترسره کوي. مخکې له دې چې خوست ته راشي په یو شمېر نورو ولایتونو کې هم په یاده برخه کې دنده ترسره کړې. په پولیس چې اته کاله کېږي چې په پولیس کې کار کوم، هغه هم اوه کاله مه په هرات کې وم، په هلمند کې وم، په کندهار کې هم وظیفه مې اجرا کړې ده. هلته هم د جرایم د ښځې دپاره وه. په افغانستان کې ډېرو کمو ښځو ته خپلې کورنۍ اجازه ورکوي چې په امنیتي ارګانونو کې دندې ترسره کړي، خو سوریا وایي چې د هېواد په پرمختګ کې د ټولنې هر وګړی مسؤلیت لري. دا کله ناکله له پولیسو سره د کورونو په تلاشۍ کې هم برخه اخلي. د دې په وینا هڅه یې دا ده چې له ښځو سره د تاوتریخوالي کچه راټیټه او د هغوی د ژوند د بهبود لپاره کار وکړي. ځکه خو خوشحاله یم، اته کاله په پولیس کې یم، بیخي خوشحاله یم. خدمت په جامعه کې ده. یو څوک په کور جنجال لري، د دې سره کومک وکړم، د دې سره تشویقي دې ته رانمایي مې وکړه چې کارونه څنګه ده، کمې لاره ښه ده، کمه لاره خرابه ده. د پولیسو دغه افسره ساتنمنه سوریا هره میاشت د ښځو په تړاو د جنایي جرمونو لسګونه قضیې څېړي. د دې په وینا په ګڼ شمېر مواردو کې د نارینه پولیسو پر ځای ښځینه پولیسې اغېزناک رول لوبولی شي. ډېرې مهمه ده، بیخي زیاده مهمه ده، چون یو وظیفې کېږي چې زموږ همکارونه بیا لاره شي. هلته چې ښځې نه وي بیخي کار نه کېږي. نه یو کور ته ځي تلاشي دپاره، ښځې چې نه وي هیڅوک نه پرېږدي. مارام ده، نه ښځې مارام ده. هلته د کورنۍ دپاره ډېرې په کار راځي. ولې نه، اوسمهال په خوست کې د پولیسو په لیکو کې شپاړس ښځینه پولیسې شته، خو د امنیتي منصوبینو په وینا د تشکیلاتو له مخې نږدې شپېتو نورو ښځینه پولیسانو ته هم اړتیا لري. ابراهیم رحیمی، امریکا غږ، آشنا تلویزیون.